د اختر په ورځ لوبي خوشحالي کول. ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها وایي چې د اختر رزوا حبشیانو په سپرونو او نیزو سره لوبي کولې او کرتبونه یې وړاندې کول. نبی صلی الله علیه وسلم زه هم د دغه لوبو د لیدلو لپاره خپل شاته ودرولم. روجونی سچ پاک الله رضا شي.